د فرارود عمومي سړک ساتنې پروژه د اسلامي امارت د ټولګټو چارو وزارت لخوا د 10 میلیونه او 900 زره افغانیو په مالي لګښت بشپړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. فراه ولایت ټولګټو چارو ریاست مسؤلین وایي په یاده پروژه کې 2000 متره استنادي دیوار، 6 پلچکونه او 1200 متره اسفالټ شامل دي چې په ډیره معیاري او عصري ډول سره جوړ شوي. نوم د دې پروژې د فرارود اساسي سړک اساسي ترمیم دی او دا پر 3 کټګوري باندې تقسیم ده چې یو پلچکونه پرشي دي او 15 سانتي سړک 2 کیلومتر تقریبا او 2000 متر استنادي دیوال همدا اوس چې تا ویني چې ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. لګښت دې پروژې 10 میلیون او 9 لک افغانۍ بودیجه باندې مصرف شو. د فراه ولایت ټولګټو چارو ریاست انجینری ټیم د فرارود عمومي سړک پروژه ډیره مهمه بیانوي او وایي چې یاد سړک د سیلابونو له ګواښ سره مخامخ و. که اگر امی دیوار استنادی ما نمی ساختیم، جور نمی کردیم، یک سرک کامل قطع میشد بروی ترافیک، یعنی این سرک کامل از بین میرفت. بنابراین مصرف از احتمالا حالا ما مقدار کلا پروژه ما 30 میلیون افغانی شده، باز اون احتمالا ما به 70-80 میلیون هم جور کردن نمیتونستیم. به همین دلیل ما کوشش نهایی خود کردیم که اول باید ما این قسمت باید ما ترمیم کنیم. بلخوا د سړک جوړونې شرکت مسؤلین د سړک د کیفیت ژمنه کوي او وایي چې دغه سړک یو کلن ضمانت لري. موږ خپل ولسونو ته او مسؤلینو ته دا ډاډ او اطمینان ورکوو چې انشاءالله دا پروژه به هیڅ وخت په سړک د دغه ځای څخه او دغه څخه خراب نشي او موږ تر 1 کال پورې دې پروژې د حفظ مراقبت او د تامیناتو لپاره موږ ذمہوار یو او اطمینان او ډاډ ورکوو ټول ولسونو ته چې دا به په سمه توګه رغول شوی. باید وویل شي د فرارود یوازینی عمومي سړک دی چې د فراه ولایت د هیواد و نورو ولایتونو ته نښلوي.